د فسد اختر نه مخکې عیسی ته معلومه شوه چې د دنیا نه د هغه د جدایۍ وخت رانږدې شوی دی او هغه به خپل پلار ته ورشي او د خپلو مریدانو سره په دې دنیا کې مینه وه او تر اخره وخته پورې یې ورسره مینه وکړه. د ماښام د روټۍ وخت او ابلیس د مخکې نه د شمعون اسکریوطي د زوی یهودا په زړه کې دا خیال اچولی و چې په عیسی مخبري وکړي او عیسی پوه و چې پلار هغه له د هر څه اختیار ورکړی دی او چې هغه د خدای پاک نه راغلی دی او خدای پاک له واپس روان دی. نو هغه د روټۍ نه پاسېده، خپل څادر یو طرف ته کېښوده، یوه تولیه را واغېسته او د ملا نه یې تاو کړه. بیا هغه په یو لوښي کې اوبه واچولې او د خپلو مریدانو په خپو وینځلو یې شروع کړه او په هغه تولیه وچولې چې د ځان نه یې تاو کړې وه. کله چې هغه شمعون پطرس ته راورسېده نو پطرس هغه ته وویل چې مالکه ته به زما خپې وینځې. عیسی جواب ورکړ څه چې زه کوم ته اوس په دې نه پوهېږې خو وروستو به پوه شې. پطرس هغه ته وویل زه به تاسو هېڅکله پرېنږدم چې زما خپې ووینځې. عیسی جواب ورکړ چې تر څو چې زه تا ونه وینځم نو ته به زما مرید نه یې. شمعون پطرس هغه ته وویل بیا نو مالکه نه یوازې زما خپې بلکې لاسونه او سر مې هم ووینځه. عیسی هغه ته وفرمایل چا چې لامبلې وي هغه ته د خپو د وینځلو نه علاوه نور حاجت نشته بلکې هغه ټول پاک دی او تاسو پاک یې خو ټول نه. ځکه چې عیسی ته معلومه وه چې څوک به په هغه مخبري کوي نو په دې وجه هغه وفرمایل چې تاسو ټول پاک نه یئ. د هغې د خپو وینځلو نه پس هغه خپل څادر راواغېسته او کېناسته او د هغې نه یې تپوس وکړو تاسو په دې پوه شوئ چې ما تاسو سره څه وکړل؟ تاسو ما ته استاذ او مالک وایئ او دا ټیک وایئ ځکه چې زه یم. نو که ما ستاسو مالک او استاذ ستاسو خپې ووینځلې نو په تاسو هم لازم دي چې د یو بل خپې ووینځئ. ما ستاسو دپاره یو مثال قایم کړی دی چې تاسو به هم هغه شان کوئ څنګه چې ما تاسو سره کړي دي. زه تاسو ته رښتیا وایم چې یو نوکر د خپل مالک نه لوی نه وي او نه پیغام وړونکی د رالیږونکي نه لوی وي. اوس تاسو په دې خبره پوه شوئ نو تاسو بختور یئ که چېرې عمل پرې وکئ.